ايه لك انت چې راغلې سعودیه ته تاسو کې څه وکړل؟ هلا کبره یو خبره تا کوم د سعودین په خلوه نه دی، بغیر د عمره او د خزنه نه دی. ایس قسمه دلته خوان نشته، خپل کور د لخه دی، نه بره پسی بی سی، نه بره پسی جاری، نه بره پسی بل سی. ایس په مزید مړ دی نه تا سوره ټیمو شو چې تر راغلې سعودیه ما شکر دیش پګم میا شوانه د خو بس داده ما استفاده بس ختم اخیره دا مې لومبي ونې اخرین دي. هغه کومه نه سختي مخ دي دي څو وجه دي کپرو پیسې نشته څو وجه دي پیسې هر څه د دنیا شته خو دا داسې خاوره ده کنه چې ورته ګورې پړ به دي څه چل کېږي تشتوریان دي نه دا پیسې د بډو بډو راښکلي او کله یو خوا منډه او کله بله انسانیت خو د سره نشته نه بله خبر بس کار او دلته دیره کار او دیره جیل دي ظالمان جون دی خلکو غر کو زردیم گره سعودی تا سر سو نه تا دی خلکو تا نور سوی چو یار دا خلک سعودی تا راشی و کنه زی خلکو تا دا یو غر دا غکم چو گره آل تا ندی هی پولی خرسوی پریلا نسوار خرسوی خم زیدار و گره یو خبر تا کم چی دا سعودی نم پا پلوان نلی مخام پا پل پور تشپی دا زی ظالمان داری من را غری قسم پا خودی پرم دون گتا و دار لرکی گی نا کلوی کامه نشتا و کلوی بیسی نشتا و کلوی جار دی و کلوی پلانی دی و دی پا غلم سر دی نه او کلی که در دستوی چی شازیب تلی دی سودیات او پیسی او گتلی اوی زمین دالات نسا خبر دی حال تا من خب بس چو گو روی سرکلی چی و دی سپری والی و بس سالی پیر پورت روزی من گوی مزی خود دو کلی خبر نی چی بغا اتل از بالفتونی و تیخی زده نشی والی پن ایدون اش دیدی ایو خبر را تا کوم ا دې دې مزورې چې واره کنه و دلالي بیا په کټ کې ډډن شو واره هر وخت په بل ځای باندې کړی چې کله کې به پیو په دا غسپینو جامو ته نه و زه زبا درزم و زبا په خیرونو جامو کې درزم د بچا خان په ایرپورټ باندې کې نو ټول خلک ته چې وګورې دې جامو کې میکار کو ظالم ایو ا ته بیا مروجې کنه سړی روجې کې پاسې زه بس یو میاشت د بعده پښمنۍ لپاره پاسې دلته کالي سر روجا را هر وخت باندې پښمنۍ د بنګونو پاسې اوله وی گاډی لاړه نه چې گاډی لاړه ته چې جامې بدلې او پنسه باندې په پکې ورکړي او بل به د سودا منډې پر توغاخ په پلاره تړي د سره چې خو به د سره د سره ونس کی چې د سره نشته خا او په ناره به لګې ځوانه وي دا وي پیپسي دی او پیپسي دا بیکاره چرګان چرګ نه ځاله وي خو درلم کنه دغه دې برا د شاو تالي په خو شاو تالي بسره پی شاو ما ته وی راځه پی او یا مې په دې پوجي سره وي دا شاو تالي به زه په خپل افرم تته د پګولم سر دی راز د مردار د دکانو نه اسخه چرګان وروړي او د کلونو پراتی او د تراوله په خوار او مونږوي سره سره خدمت چې غټ خبر نه چې تش د بوسو غټ دی خو د کور روان کی او د سره غړي زړه سکون دلته نشته صرف حاجه عمره انور دې ته ټول مسلمانان ساتي او سلام یا نه نه خبره وره پاکستان کې چوارې خرڅو په مزو بری سري سر پالک ساګ روبا سا اواز کوي پالک ساګ نوم بم 2300 روپے غټي ظالمانو مزه موکړي مزه بس خیر دې کو بدلینی اے په بلادی بدلی ولګي بدلی کې سکون نشته سکون صرف بس په خپل کې کې چې غم خادي کې سړی قبل لاله شي ارزه دلته خو بنل چا واده ویني نه بر چا مړې ویني نه بر چا خیرات ویني نه بر ویس قسمه سم نشته ځوانه بس صرف کار دی او کور دی ارسنه پسی نه پسی دا کار دی او دی را کار او دی را دا دو شی نه دی او تی وی سره ودی کار مون دا دس دنه پاتی ما او بس شلیدل شلیدل زندگی دا غوټه غوټه زندگی دا تیریږي خاله کې په غوټه شماري او زما خو ځوانه پیغام میاشت او دا شپه نه چې پورا کومه په بلا دی دونه پیسې ولګي نه تا به کلی کې شپې ته کله زندگی دا دلته چې کوم زندگی سو تیرې دا سو پجن کې نه حساب نه تا کلی کې څه سوچ کوو چې ول ته یار 24 کې ریال زرم ما هو ویل ته بل دختیم د سروي ځانه بس راشو کوو جیب کې چې مو خدا سو شو ودا سو سو کوم نه کې چې ول تا کوم سر چې په 24 کې دیو ته زبر وې زره ور کړو چې بچت 24 کې زره مو هو یو لاکھ روپۍ شو راکو درو میاشه کې 2 لاکھ روپۍ غټو مو ته څه پاته و هغه دی یار بیا دی اندی وای بیا دی دی دلته په دې ځوانه نسوارم ځل نه ټکوا او خبر مکو په ځای شي ټکوا ا نسوار په کینو نه بیکار مې لایي کې خدای دی بیا خو بس تش مرداري ده نه ساړې ډوړې لوټه کې ویرا نسوار دی ا بس بیا به داسې اړم دي دارا واو نور خو سن وای کنه نه کلی کې به وچه ټوټه موږ سکاب لای کنه نه نه مړ کلی کې نه لري کوز شپه میا شنار مې پروا مې نشته راته مانی انت خو ځوانه بس کوم دې کوم ورده ویل ک پلا سوار پلانی واده لري را بش د ته مونږ دې غړې کې مړ شو دې توریانو ته خبرم دې نشوي مله مونږ ول ځکه قبل لولا شو جنازې لولا شو د سر اړو پته ونه لګي چې دا کا غمړې سه کو دې کا تر شي نه بس چت کړته سمندر کې پری دې بس وې ځان لوبه زړه دې زندگی ده
نه او بیا دې څو غکړه چې بیا دینه واد به سعودیه ل راځي او کنه او بسر دا باندې چې مافي کلام او ايش کلام وان ته معلومه وانا موجود زه خبرې دین او رسم نه خبره عربي د پاغه جان کې به خه مکمل ز کو دا مو شوق مسا ته چې موږ د عربي ز کو هغه جان کې به ټوټلي عربي کیپل خال خو به وخورې کنه دلته به مندا راولي یو کیپل خال یې م وخوړو نو دا دماغ به مو ټنګېږي چې حقیقت خبره کیپل خال کیپل خال دي ورنرونو اوې هلته به نخر تېرېږي لېږي ته بېګین دلته موږ راغلي سره پیسې شمار او جیب کې اچو ورځې شورتي را ویستار کړی نه خبره وره کړی وي شورتي د ګاډي نه کوڅکي را کوشې وای سپو خو دا خو به موږ له عربۍ باندې نه پېرېږي ما خو بېره مخسر و هغه په عربۍ کې وای سپو موږ کېدی هی وای چې بچو را کوشې هغه وای سپو نو چې خبر شو ما ځم پسې به دلته کسان رونیونی خیر دې گزاره وکړه گزاره ریلیکس ریلیکس ځوانې ځانې